آپ اکسل کې نن راځو په فنکشنونو کې د درس دویم ورځ ده. اول ورځ کې موږ لس فنکشنې ویلیو، په هغه لس فنکشنو کې موږ سم ویلیو، کاونټ ویلیو، میکزیمم ویلیو، مینیمم ویلیو، اوریج ویلیو، ساین ویلیو، پروډکټ ویلیو، ماینس ویلیو، پلس ویلیو. صحیح، یعنې په یو ټیبل کې موږ په آسان طور سره محاسبه څنګه کولو په هغه کې لس فنکشنې وي. د هماغې فنکشنونو اوس شرطیه سره کارو. مثال مونږ ساده سم ویلو، نن به مونږ سم اف وایو، اف شرط به پکې لګو. پخوا به مونږ ویلي چې سم کا، جمع کا، دغه عادت چې په دې ځای کې ده، مطلب دا به مونږ پې سم کولو که نه. اوس مونږ دا ټول سلیکټ کوو، خو سم به پکې یوازې د ډاکټرانو ماشونه راته کوي. دا ټول سلیکټ کوو، سم به راته یوازې د انجینرانو کوي، د ټولو به نه کوي. ځکه تا ورته ویلي سم، جمع کا، اف اگر کچیری یو کس مساوی د ډاکټر سره شو. پخوا اف پکې نو. پخوا به مونږ ویلي چې کاونټ وکړه چې مونږ سره څو کسان دي، امپلویان دي که نه. ایکول کاونټ قوس شروع آل د پوزیشن قوس بند انټر. اوس مونږ ورته وایو کاونټ اف کچیری په دې ټول لیست کې ډاکټر پیدا شو. نو خدای وکړي چې لس زره کسان وي، پنځه کسان به پکې ډاکټران وي، نو تا ته به دا پنځه کسان دا کاونټ کوي، نور به نه کوي. نو د نن ورځې فنکشنونه ټول په چیه کې دی؟ اف دی. اف فنکشن چې هر چیرته استعمال شو هلته چانج شوی دی، هلته فلټرایزیشن لګېدلی، هلته معنا په دې ټول لیست کې یو شرط لګېدلی چې ټول شیان نه بلکې دا مشخص شیان. لومړی کمانډ در سره سم اف. سم اف نه ګوره په دې ځای کې ما کار اغسته سم اف نه د آل ډاکټر سیلریانو دپاره، یعنی په دې ټول کې زه یوازې د ډاکټرانو سیلری را جمع کوم. ها د دې سم اف نه ګوره په دې ټول جدول کې د سم کار اغسته چې یوازې د ډاکټرانو هغه ماش چې کوم دی هغه موږ ته جمع کا. هغه څنګه کوي؟ که چیرې ته دلته ودرېږې ورته وایي چې ایکول مساوي کیږي، سم جمع خو وکړه، لیکن اف که چیرې قوس شروع ایکول سم اف قوس شروع، که په دې ټول پوزیشن کې کامه کم یو کس مساوي شو د ډاکټر سره، ډاکټر بیرته ډبل کوټیشن بیا قوس فنکشن څه وایي؟ وایي اف سم جمع کا، اف که چیرې کم یو کس په دې ټول پوزیشن کې د هغې پوزیشن مساوي شو د چی سره، د ډاکټر سره، نو ډاکټران ټول راواخله، د دې سالریانې جمع کا. صحیح، نو ته به بیا چی کې انټر به لګې. ښه، نو په دې ځای کې ما څه شی اخیستی وو؟ ما پوزیشن اخیستی وو، تاسو به سالری اخلي، ځکه سالری جمع کیږي، پوزیشن خو نه جمع کیږي. هوښیارانو، ایکول سم اف قوس شروع آل دا سالری سلیکٹ کاما. صحیح، یا سمپلی دا سے ہوکا ایکول سم اف قوس شروع کبھی دی ٹول پوزیشن کی کمیو کس مساوی شو دا ڈاکٹر سرا، دی چش سرا؟ ڈاکٹر سرا، نو بیا کاما، نو بیا نو بیا دا سالری واخله جمع کړه، نو بیا قوس بند کړه او انټر ولګه. دوه رقم کولی شي، کیدای شي ته پوست کې ورته پوست واخلې او سالری کې بیا ورته سالری جمع کړې. نو دغه دې ته څه وایي؟ آل ډاکټر سالری. دا ټول د ډاکټرانو سالری شو. که په دې لیست کې یوازې د انجینرانو سالریانې هم جمع کوي، نو آل انجینر سالری به ماته اوس څوک وایي؟ ایکول سم اف قوس شروع ټول پوزیشن کې کاما ډبل کوټیشن کې موږ هغه کس چې مساوي کیږي ورسره مشخص کوو انجینر سره. همداسې خو چې انجینر څنګه په شیټ کې لیکلی دې ځای کې، داسې نه ده چې د انجینر اصلي سپیل تا صحیح لیکلې بل چا په شیټ کې غلط لیکلې بیا نه پیدا کوي. خیر، هغه پروا نه کوي. صحیح ده، ایکول سم اف که په ټول پوزیشن کې کم کس د انجینر سره مساوي شو کوټیشن، نو بیا یې سالری راواخله او هلته تیار فارمولا د سم ده که نه، نو دا به دی جمع کی درته.
ګوره یعنی په دې ټول شیټ کې یوازې د ډاکټرانو سالري 3030 یوازې د انجینرانو سالري 200 همدغسې د پولیس د پاره همدا کار کوو چې لږ زرم پریکټیس وشي آل پولیس سالري و ایکول سم اف قوس شروع که په دې ټول پوزیشن کې څوک مساوي د پولیس سره شو نو بیا سالری را واخله اند دین کلوز د بریکټ دا ټوټل د ډاکټرانو سالری ټوټل انجینرانو سالری او ټوټل د پولیس سالری صحیح ده کنه ورپسې نمبر آف امپلایز پخوا به مونږ یو د کاونټ حساب کړی و که ستاسې په یاد وي مونږ ورته ویلي وو چې آل امپلایز څنګه مانا ټول کاریګران نو د آل امپلایز لپاره مونږ داسې ویلو چې ایکول کاونټ اے همداسې مې ویلو کنه قوس بند او په دې کې هم دا ټول یا دا خانه یا خانه یوه خبره ده داسې دا سلیکټ کړه قوس بند انټر ټول څو کسان دي خو په دې یولسو کې یوازې ډاکټران څو دانې دي اوس دا معلوم پخوا هغه مونږ کاونټ ویلو چې حساب کا اوس ورته ویو کاونټ اف څنګه به وایو ایکول څه وایو کاونټ وشمېره اف قوس شروع که په دې ټول پوزیشن کې کاما کم کس مساوي د څه سره شو ډاکټر قوس بند نو همدلته پیدا بل قوس هم بند که بل شرط نشته که نه مونږ یوازې د دوی تعداد شمېرو نو انټر ولګوو نو دې ته څه وایي کنټرول ایکس کنټرول وی دې ته څه وایي نمبر آف ډاکټرز یعنې د ډاکټرانو تعداد ټول یوولس کسان امپلویان مونږ سره شته خو په دې یوولسو کې یوازې 15 یې ډاکټران دي څو یې پولیسان دي نمبر آف پولیس آفیسرز یو کس د پولیس لپاره وایي ایکول کاونټ اف قوس شروع In this all position, if someone equals with police, how? Cause one enter. No. Dash. Number of chishe? Police. ټوټل سالری تاسو ته معلومه په سم مونږ راایستلو که نه که زه ورته وایم چې د دې ټولو ګوره د دوی معاش دومره د دې دومره د دې دومره دا خدا خو جدا جدا د دوی د بخشونو معاشات شو ټول معاشات 100 روپۍ مصارف دی هغه تاسو چی باندې کولو ټوټل آفرین ټوټل آل سالریز یا مثلا ټوټل آل ایکسپینسز یا هر شی چې لیکي که نه مصارف لیکي څنګه مونږ کولو ایکول سم قوس شروع ټول سالری بس بیرته قوس باندې انټر ټول دومره پیسې مصرفیږي چې بیا د دومره پیسو نه یوازې په ډاکټرانو دومره مصرفیږي چې دغه دومره پیسې بیا دومره ډاکټرانو معاش دی د 15 کسانو دومره پیسې مصرفیږي خو په دې کې 200 ټول د انجینرانو سالری کیږي او انجینران په دې کې څو کسان دي نه مې کړی کنه نو هغه مجلس کې څنګه چې موږ پولیس او دی باقي کسانو ورپسې وایي سالریز لوور دین په دې ځای کې مونږ داسې ویلې چې ته ماته هغه سالری راواخله کوم چې د ډاکټر ده یوازې د ډاکټرانو سالریانې جمع کا چې 100 روپۍ کېږي اوس ماته دا فیلډ معلوم نه دی چې دا ډاکټر دی زه اوس وایم هغه معاشونه چې د 200 نه پورته نه دي ټیټ دی په دې شیټ کې هغه کوم معاشونه دي چې د 1500 نه ښکته دی او چې 1500 نه ښکته دی هغه ټول جمع کړي چې 100 روپۍ کېږي پدف پوښلې ګوره په 1500 نه کم 300 دی 1500 نه کم بیا 300 دی دې ځای کې مثلا زه 200 ورکم او په دې ځای کې مثلا 100 روپۍ ورکم صحیح شو په دې ځای کې مثلا 350 ورکم کچیرې مونږ ورته وویلې هغه معاشونه چې د هغې مجموعه د 300 نه کم دی هغه جمع کړه نو بیا به تا ته یوازې دا 200 جمع کوي دا 100 به جمع کوي
کمنګ ورته ویل هغه ماشونه چې درې سوه او یاد درې سوه نه کم وي بیا به ورسره دا درې سوه هم جمع کوي دا بم جمع کوي دا بم جمع کوي کمنګ ورته ویل هغه ماشونه چې پنځه سوه یاد پنځه سوه نه بره نو بیا پنځه سوه هم پکې شامل شي شپږ سوه اووه سوه نهه سوه تر زرو پورې صحیح شو دې لپاره څه فنکشن دی لوور دین سمپلی خالی ماش سلیکټ کړی دی کاما که کم ماش وي مساوي شو دا علامی بچین جو یواز دا غد دا پیجه نی کنن کچیر یو عدد دی مخی تا و آغا عدد غد دی نسبت آغا عدد چیر دی شاعت دا نو دا شاعت نی عدد کچھ نی دی نسبت دی مخا مخت دا نو پا دی که مماغ سالری دا سنگ ای کڑی دا دلتا بزور دا بولی کم چی سالریز لور دین سمرا دا سم اف سالریز دا چې لوور دین سو دا 400 فار ایگزامپل یا 500 سم اف سالریز لوور دین 500 څنګه کړي وای ایکوال سم کا سم هو چی شی هو سم هو کنه سم اف قوس شروع کپدې ټول سالاریانو کې کاما یو سالری مساوی کېدو هم دسی و کنه که یو سالری کوچنی و د پنځه سوه نه نو بیا نو بیا هغه جمع کانسپټ باندې هم پوه شو که په دې ټول سالری کې اف شرط هم لګولی که نه که چیرې شرط ونه لګې نو دا خو بیا تا ټول سلیکټ کړی ټول درته جمع کوي موږ ورته ویلی چې یوازې هغه سالریان چې هغه شوي پنځه سوه نه بره وي نو هغه به راته جمع کړي او انټر ولګوه نو دا هغه سالریان دي چې هغه د پنځه سوه نه چی و کوچنی و بره نه و کوچنی و صحیح شو نو دا به راته جمع کړي او که تا ورته ویل چې کاپي کنټرول بی سم آف سالریز چی شی هایر دین 500 نو یوازې به هماغه علامه چینجوي ښه ورته وی ایکوال سم جمع کا اف قوس شروع که په دې ټول سالاریانو کې کاما یو سالری مساوي شو دا ځلې دا بل طرف علامه پنځه سوه ورک قوس بند انټر نو په دې طریقې سره تاسې په یو ټول شیټ کې هغه سالاریانې محاسبه کوئ چې هغه یا خو د پنځه سوه نه بره ده یا د پنځه سوه نه کم دی په دې آپشنونو باندې پوه شو دین علاوه په دې کې څه ده ایکوال ایکوال سره سیم ټو سیم دا یوازې اندا قلتا یو دې مساوی علامه ولګوي یعنی چې مساوی مر سره واخلي ګوره په دې کې مونږ کوم شرط لګولې په دې باندې equal way sum f قوس شروع all the salaries comma که کم کس مساوی چه سر شو دا higher و کس lower دی سپینز سونا قوس من انتر دا خود دی دوم را سالری شو پا دی دی دار دا بدا آقا بخلا ما دا یو جدول کنٹرول ایکس بکم په دا غزه کې وکړم ټوپیک چې آسان شي دا به مو کنټرول ایکس په دې ځای نه په دې ځای کې وکړم ټوپیک ها اوس مونږ وایو چې هغه سالاریانې چې نه تنها دې سره دې نه بره وي ګوره په دې کې که مونږ ورته وویلی چې مساوي کا هغه ماشونه چې هغه لوی وي د پنځه سوه نه هغه راته جمع کا د پنځه سوه نه چې کوم ماش لوی وي هغه یې درته جمع کا صحیح ده اوس څه وایو اوس ورته وایو نه یوازې د پنځه سوه نه بره وي بلکې هغه ماشونه چې د پنځه سوه برابر هم وي هغه هم پکې واخلي
یا موږ وای انتخابات کې کسان ووټ ورکوي چې د 13 عمرونه زیات وي. اوس هغه خلک وایي 13 عمرونه زیات نه وي چې 13 وي پکې وشمېرې چې څومره کسان ووټ ورکړي. نو بیا به موږ څه کوو؟ بیا به نو دې ځای کې ورته وایي چې ایکوال سم اف قوس شروع په دې ټول سالاریانو کې کاما که یو سالري لوی و یا مساوي و د 1500 سره هغه جمع کړي. دې پوه شوئ؟ یوازې هغه د څه عدد اوس به تاسې وایئ چې استاد لوی خدا معنا لري چې د عدد ته کله د دې هغه شاته ولیکي که نه؟ تا خو مخکې لیکلی او بیا وایي لوی ده همداسې راځي. نه زما سوال دا دی چې تاسې به وایئ چې استاده په هندسه کې یا مثلا په ریاضي کې چې کله د دغې علامې دې خواته عدد لیکلی وي هغه لوی ده، چې هغه خواته لیکلی هغه کوچنی ده. اوس تا دغه 1500 د دې مخې ته لیکلی او بیا وایي چې دا لوی ده، کوچنی او مساوي بیا څنګه ګورئ؟ نه شاته مې ولې نه ده لیکلی؟ څوک ویلی شي؟ ګورئ ما چې کوم عدد لیکلی د دې هغه خولې دې طرف ته ده که نه؟ خو د دې خوله کې چې دغه لینک په شکل دی دا سیلري ده. ګوره دا خو ما رقم لیکلی خالي، ما ورته وویلې په دې کې هغه عدد چې لوی ده په دې کې، ما ورته وویل ایکول سم که چیرې یو عدد د 1500 څخه لوی و هغه عدد ځای مې ورته دلته ټاکلی. دا وګورئ دا عدد دی، دا دغه دی هغه عدد قوس بند. نو دا کوم سیلریانې دي؟ دا هغه سیلریانې دي چې په شمول د 1500 نه بره ده. سم آف سیلریز هایر کاپی کنټرول وی هایر این ایکول دا به زه پکې آسان ولګوم دین دومره روپۍ. سم آف سیلریز کاپی سم آف سیلریز لوور اینڈ ایکول دین 500 یا خود 1500 نه کم وي یا د 1500 سره مساوي وي. نو دې دپاره مې څه کولو؟ ایکول سم اف قوس شروع آل د سیلری کاما او دا ځلي دا یو علامه صحیح شو. نو دا یو علامه کې ګوره دا ځلي د دې مخې ته څه شی راغلی؟ هماغه سیلری. نو په دې کې به کوچنی سیلری وي صحیح. دلته یو کوټیشن موږ نه هېر دو یا مساوي د سو سره 500. اوس به تاسې ما ته وایئ چې په دې کې څه تکلیف دی؟ ښه په دې کې یو تکلیف شته هغه تاسې نه هېر دی 1500. فنکشن ته وګورئ څه تکلیف پکې شته؟ اینی پرابلم؟ ښه ورته وګورئ چی شي؟ وعلیکم السلام. واٹ از دا پرابلم؟ زه یو ځل انټر کوم که ریزلټ یې ورنکه. نه نه نور فنکشن صحیح دی، یوازې په دې مساوي کې خبره ده. آفرین سالری نه نه دی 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 آپریټر علامه نه ګور انټر کو که چیرې لاجیک یې ومنل صحیح کنی آسیم لیکلی شو صحیح. په دې کې وګورئ په دې کې مساوي د دې مخې ته دی، په هغه کې مساوي د دې شاته دی، په هر دو کیس کې باید تاسې دا مساوي د ده مخې ته ولیکئ. دا مې یاد وي ښه که چیرې ریزلټ یې ورنکه بیا اوس یې ریزلټ ورکړه. ښه بل څنګه چل دی؟ بلکه یو کس درته وایي چې په دې شیټ کې خو ډېر بلا مخلوق ده کنه، ډاکټر هم پکې شته، انجینیر هم پکې شته، وکیل هم پکې شته، هر یو کس شته. په دغه شیټ کې درته وایي سالری یوازې چا ته پیسې جمع کړه؟ یوازې ډاکټرانو ته جمع کړي، نور خلکو ته مه جمع کوه. مثلا 1000 روپۍ ډاکټرانو ته جمع کړه څنګه کوو؟ یو خو هغه عام طور سره که ټول ته مونږ جمع کول هغه مونږ په سم کې ویلیو کنه، داسې هم کولو چې دلته راتلو رایټ کلک هم کولو او په رایټ کلک کې بیا موږ دلته راتلو انزرټ ته که نه،
او په انزرټ کې ورتم یو انټایر کالم اغستو په یادم شو بیا موږ ورته ویلي چې انکریزینګ سالری بای 100 یا بار سمره چې دا سلسله په پدې ټوله کې ورته د سر ډرګ لگاول لګال ته چې بونس اوور ټایم صحیح بیا چیرته هم د ټوټل د سیستلو بیا په ټوټل کې مور ته یو سمپل ایکوال سم او دا بل سره سم انټر د سیم لگاولو کنه نو دا په دې اسانه سره موږ پویږو چې سلسله په ټوله تور اضافه شو کنه خدا خود سه سلګون اضافه شو چې دا تا ټوله ته اضافه کړ زمون هدف دا ورونه چې یوازې ډاکټران ته اضافه کړ تا خو انجینر ته اضافه کړ رئیس ته اضافه کړ ټوله ته سوال دا دی چې یوازې سلسله په اضافه شي صرف د ډاکټر د پاره د نور چا د پاره اضافه نشي نو بیا څه کوو بیا هلته ورځي سالري د دوی سالریانې به داسې ګوره دوی ته یم دسې یا دا مې دسم تاسو ته کړی و په پی سپیشل کې چې دلته ما سل روپۍ لیکل بیا مې دا سلګون داسې کاپي کولو د دې سالري ډاکټر څو ده 200 ده په دې سالري باندې درېدم بیا په پی سپیشل کې مې ورته ویلې پی سپیشل د ده په سالري باندې اډ وکړه 100 روپیز نو هغه خانه کې د ده ته 100 روپۍ اډ کېدل سل روپۍ اوس سوال دا نه دی چې موږ ټولو ته سلسل روپۍ ریزیوم کوي یواز ډاکټرانو سالری کچیری انکریز کو هغه د سکو غری دل تم ورته سیمپل فارمول کړی سم نه لګاو اف خالی اوس هغه اول هغه کس پیدا کو ګوره په دې په خوانی زیانو کې سم مون اول ځای کې لګاولې وو مون ورته ویلې سم جمع وکا اف کچیری ډاکټر دې پیدا کو اوس ورته وی اول ډاکټر پیدا کو بیا به سم وکا مخې مخې نه سم نه کو اوس څه دی اوس داسې دی اف کچیری په دې ټول پوسټ کې یو کس مساوي د ډاکټر سره شو بیا د دې معاش واخله ورسره جمع کا سل روپۍ کچیری ډاکټر نو ګوره چې جمع نه کی ورسره یعنې نور خلکو ته جمع نشي په دې پوه شولې ګوره ورته ویو ایکوال اف قوس شروع که په دې پوسټ کې یو کس د ډاکټر سره مساوي شو کچیر ډاکټر سره مساوي شو نو کام دا اوس موږ ته وایي وای ویلیو اف ترو یعنی اگر کده ډاکټر مساوي شو باز چی کنو باز میم سالری شبی کام سالری شبی کی کده جمع سالری سره جمع کسل رپی کام میگه ویلیو اف فال کچیر وای ډاکټر په دې لیست کې پیدا نشو بیا بیا ورته مې دسی وکړه چې بیا هغه تخپل سالری دوباره ورک بیا په دې سالری کې قوس بند انټر فایت ډبل کوټیشن ها ایکوال اف قوس شروع کپدې او پوسټ کې کم کاس مساوي شو د ډاکټر سره کپدې پوسټ کې کاما ډبل کوټیشن ولی په دې کې یو فرق دی چې کله هم تاسو دلته راځئ که نه په دې سالری کې په دې کې ټول سلیکشن لګو دس او په دې کې یوازې یو ډاکټر سلیکټ کوي همدا فرق دی په دې پوه شولې ګیرې په دې کې همدې سکړې یو پوزیشن ناټ مور دین ون که یو نه دې زیات واغست بیا کنفیوز کی سالری خانه کې بم یاد نه سلیکټ کوي نور دا ضرور نه ده چې زه باید دلته ډاکټر د ډاکټر خانه سلیکټ کم نه ته خیر دی په انجینر خانه کې ودرېږه خو فنکشن کې ډاکټر ولیکه بیا دې په شیټ کې پیدا کی دا دې چې ده خو بیا لیټس سی ایکوال اف قوس شروع کایو پوزیشن کاما مساوي شه د ډاکټر سره مثلا زه ډاکټر نه لیکم ګوره څوک لیکم ډاکټر باندې کرسر ولاړ ده کنه زه پولیس لیکم ګوره وای ایکوال اف کپ دی پوزیشن کې یو کس مساوی دی پولیس سره شو ډبل کوټیشن کاما واټ از رونګ هیر ها نو بیا کاما بیا د دې سالری راواخله ور سره جمع کا وای خدای
بیا ور سره سالری را واخله سالری را واخله جمع کا ور سره 100 کاما ویلیو اف فال خپل سالری ور لورک قوس بند واتس رونگ ود دس فارمولا ناو چپ کته وګوره چپ کیا پوزیشن میں سبھی ڈاکٹر سرش ہو انٹر لگاؤ اوکے اٹس خا نا سمپل یہ داو گرے ولی دی زنا نقل نکو دا دے مساوی آوازی تاس لگا اونلی ایکول صحیح یہ والا ایکول پہ لگاؤ نو فارمولا جوڑ دے سی خراجو دلتا گوری ایکوال وائی ایکوال اف قوس شروع کدا یو پوزیشن مساوی شو کام ملا گوی کدا یو پوزیشن مساوی شو چا سر پولیس سر مثال کا نا قوس بند وی ویلیو اف ترو کچیری وی دے پولیس سر مساوی شو بیا وی سالری واخلا ور سر جمع کا سلگون کاما ویلیو اف فال کچیری وی پولیس نو پدی شیٹ کی نو وی نور تخبل ماشور کی قوس بن او انتا وز دایو واخلا او پدی که دسی کاش که درائی کن گره دلتا دی پولیس سالری سودا دلتا سودا پدی که دی پولیس سالری سودا آلتا زر دی یعنی نور سر من غرز نو کڑی کنا خواه نو دی انجینر سالری دلتم سل دا آلتم سل دا دی ڈاکٹر سالری دلتم زر دا آلتم زر دا دیو سی انکریزمنٹ اونلی ان دی ڈاکٹر سالری سی انکریزنگ اونلی فور ڈاکٹرز only for pulas pulisan de para ha kachiri ta si wale chi awaz de engineerano sara salary ziyad kunu bya sako anda formula de kana equal f qaus shuru kay opposition masavi de doctor sara sho khair da matlab misal nobia salary wakhla جمع کور سرا پنزو سای کنو کاما خپل سالاری قوس من انتا نو چر تا چه ڈاکٹر دا آغا سر با پنزو سر پا اضافه کی نور خلکو تا بس سفر ور کی نور خلکو بس چه ور کی سفر بور کی دیکی تا سفر لگاو لیو کنا نه گره دسیم کڑیو ایکوال if equal if قوس شروع کہ یہ پوزیشن مساوی شو ڈاکٹر سرا قوس بن کاما بیا سالری واخلا جمع کور سرا 50 غیر داغن صفر ور کاما بغیر داغن صفر قوس بن انٹر گورا دیتا 50 روپے اضافہ کر لیکن نور تے صفر ور کر دا اس تاسی سالری مو بولی دا تاسو د سیو بولای کده چا ماش د 300 نه بروی هغه د مون 50 ورکو او چې د چا ماش د 300 نه بروی هغه د 1 روپیه نه ورکو نه دا شکل سر او که سیمپل یا په خوانه فارمولا پی اپ لیکو ایکوال اف بیا نو ټول تخپل ماش نه ورکای صحیح ایکوال اف چې شای کبه د پوزیشن کی کس مساوی شو دی ډاکټر سره قوس بند کاما سالری را واخل ور سره جمع کا نوی روپے کاما بغیر داغین ور تخپل سالری ور کی گوری قوس پن انٹر دی تا خو نوی روپے اضافه شو نور تا بخپل ماشون ور کی وستا تا یو کس وای یار از دیر سخ مسالی سر را گیر شوائی اگا چی شی و یو شیط دا یو کس ما تا ویلی چی بودی که دا ڈاکتران نا کم کا انجینران تا زیاد کر یعنی دا ڈاکتران آقا 50 روپے واخل دارک انجینران تا ورکا
نو په یو وخت کې د انجینرانو په سالری کې انکریزمنت وشي او په ډاکټرانو کې ډیکریزینګ وشي. دا څنګه کوي؟ ګوره داسې کوي، ورته ایکول ایف قوس شروع، که په دې پوزیشن کې مس کس مساوي شو دی ډاکټر سره، نو بیا د ده سالری واخله ورسره جمع کړه اتیا روپۍ. سالری ورسره واخله جمع کړه ورسره اتیا روپۍ کاما، او دا نور څومره خلک چې دي که نه دینه منفي کړه، که نور اضافي خلک وو. ویلیو ای فالس، وایي که ویلیو غلط شو فال شو، نو بیا داسې وکړه دلته بیا یو کوټیشن واخله. دلته بیا یو کوټیشن واخله، ورته ویو که چیرې یو کس په دې پوزیشن کې مساوي شو د چا سره؟ د ډاکټر سره. نو بیا د ده سالري واخله، دې نه منفي کړه پنځوسۍ شل روپۍ. ورکې صحیح شو. ګورئ یو فنکشن دې ځای پورې راغی، دلته ختم شو. ولی تا ورته ویلي اف که پوزیشن کې ډاکټر وو، دا کوټیشن ده. ګورئ دا بیا نتیجه نه ورکوي که نه. دا به انجینر شي. سمه ده. ښه، موږ ورته ویلي که په دې پوزیشن کې یو کس ډاکټر سره مساوي شو، معاش یې واخله ورسره جمع کړه اتیا روپۍ، بغیر د هغې نه بل فنکشن. دا خو یو سره اتیا روپۍ جمع کړه، د ده کار خلاص شو. بل کس وایم که په پوزیشن کې کس مساوي د انجینر سره شو، نو د هغې سالري نه منفي کړه شل روپۍ. اوس که بیا یو شرط لګې، بیا یو قوس واخله، بیا بل شرط ولګوه چې په پولیس باندې څه کوي، په انجینر څه کوي، په ډاکټر څه کوي، پرهیز څه کوي. چې کله دې دا قوسونه بندولو که نه، ګورې چې کله دا قوسونه بندې، نو په دې کې بیا څه وکړه؟ ښه، دلته یو بل شرط پاتې شو. شرط دا دی چې موږ خو اوس یوازې ډاکټر او انجینر باندې شرط لګولې، په دې شیټ کې خو ډاکټر او انجینر نه نور خلک هم شته. بیا وایي که یو کس نه ډاکټر او نه انجینر و کاما، که ویلیو ای فال شو، نو بیا وایم بیا یې خپل سالری ورکړي، بیا نور سره غرض نه لري، بیا ډبل کوټیشن. بهرحال دا ستاسې د نن ورځې درس دیم نه، دا د بل ورځ فنکشن ده. خو معنی په یو فنکشن کې که د یو نه زیات تاسو څه کوئ، فنکشن استعمالوئ، نو د هغې طریقې دا دي. بل سوایی بل موږ دلته دوه فنکشن اوس استعمال کړي، یو د ډاکټر دپاره، بل د انجینر دپاره. نو په دې آخر کې موږ دوه قوسونه بند کړلي. که چیرې د دې قوسونو په منځو کې تاسې پنځه فنکشنې لګولې، ډاکټر ته پنځوس روپۍ اضافه کړه، رئیس ته پنځه روپۍ، دې نه پنځه روپۍ منفي کړه، هغه ته شل روپۍ ورکړه، هغه نه دېرش روپۍ واخله، نو بیا به څو قوسه بندې؟ بیا به دوه قوسه بندې. فنکشنز چې دې هر څومره لګولې وو، قوس به دوه بندې. انټر. نو په دې کې څه ایرر شته لاجکس کې؟ خو هغه لاجک به لټول غواړي. نو د نن ورځې درس تا سره دا لس فنکشن وو، دوه، څلور، شپږ، اته، لس، دولس. نن تا سره څوارلس فنکشن وو. سو د نن ورځ په درس کې تا سره څوارلس فنکشن وو، او لس پخوانی وو، څوارلس نن شو، نو څلیرش فنکشن یې تاسې وویلې. صحیح شو، یادم شو. دا ځینې ایرر وغیرہ وغیرہ شیان چې راځي، هغه نو په پریکټس سره راځي. چې څومره پریکټس وکړي، بیا نو هغه ایررز ایسته کیږي، او په لاجک چې پوه شي که نه، بیا خپله جوړیږي. نو دا و د نن ورځې درس. اوس به زه سټاپ کړم.